پروردگار ټول جهان جهان درته سجدی کړي پت زلز مکه اسمان اسمان درته سجدی کړي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رحیم اللہ متقی د لغمان ولایت څخه سلامونه را لګلی او د سلام نه ورسته لیکلی چې زه دوه پښتنی لرم او دوهمه پښتنه مې دادا چې د جمیل مونز فرض عین دی که واجب. د دویمه پښتنې په جواب کې د بیت وایم مفتی کفایت الله صاحب او کفایت المفتی کې په پنځم جلد کې په 104مه صفحه کې لیکي د جمیل مونز ځانته ځانګړي شرایط لري. کله چې هغه شرطونه موجود شي نو د جمیل مونز فرض دی او که دا شرایط نوی موجود بیا د جمیل مونز فرض نه دی. اول دا څوک چې د جمیل مونز ادا کوي هغه به آزاد وي. دویم دا مقیم به وي په ښار کې. دریم دا جوړ به وي یعنی مریض به نه وي. څلورم دا چې امن به ورته حاصل وي. پنځم دا چې مصر یا به فنا د مصر وي. شپږم دا چې پاچا به وي یا به نائب د پاچا وي. او اووم دا چې وخت به د ماسپښین وي او خطبه به وي. نو که یو څوک آزاد وي مقیم وي په ښار کې مریض نه وي امن ورته حاصل وي مصر یا فنا د مصر وي او هلته د خطبې لپاره پاچا یا نائب د پاچا وي وخت د ماسپښین وي او خطبه وي په هغه باندې د جمعې مونځ فرض دی. او پاتې شوه دا خبره چې په نن زمانه کې اجرا د حدودو او تنفیذ د احکامو نشته نو هغه بل تل کېدل او جاری کول دا شرط نه دي بلکه مطلق قدرت شرط دی چې د ښار او د وخت حاکم به قدرت پی لري لکه څنګه چې بحر رایق دا مسله په تفصیل سره لیکلې ده. او همدغه مسئله ابن عابدین الشامی رحمه الله په رد المختار کې په دویم جلد کې په اوومه صفحه کې باب الجمعه کې او فتاوای هندی په لومړني جلد کې 115مه صفحه کې باب الجمعه کې او بدایع صنایع په لومړني جلد کې په 1515مه صفحه کې باب شرایط الجمعه کې